په جوزجان ولایت کې د سیمنټو تولیدي فابریکې د جوړولو تړون لاسلیک شو. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په حضور کې د جوزجان ولایت په یتیمتاق سیمه کې د کانونو او پټرولیم وزارت او واویا ترکي شرکت ترمنځ د سیمنټو لوی تولیدي فابریکې د جوړولو تړون لاسلیک شو. دغه تړون له مخې به قراردادي شرکت د یادې فابریکې د جوړولو په برخه کې 3.3 میلیونه ډالر پانګونه کوي او په ورځني ډول به د 3000 ټنه سیمنټو د تولید وړتیا ولري. Öncelikle د دې پروژې لاسلیک کول یا امضا کول زموږ لپاره ډېرې مهمې ورځې په نسبت ورځې سره یو ځای شول. نن د ترکیې جمهوریت ورځ ده. Bugün Türkiye'nin Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramı'nda Türkiye ile Afganistan dostluğunu simgeliyor. د جمهوریت د ورځې باندې په دومره یوې ښکلې چې سمبولیک ارزښت ډېر زیات دغه پروژې کې دلته یو ځای کېږو سره دغه پروژه لاسلیک کېږي هم ارزښت نور هم زیاتېږي زموږ لپاره. یو ښه تصادف دی زموږ لپاره. همدارنګه موږ دې باندې هم ډېر زیات د خوښۍ احساس کوو چې ترکي سوداګر او سرمایه ګزاران افغانستان کې په سرمایه گذاری کې خپله لیوالتیا ښیي. Giderek artan bir şekilde ilgi göstermelerinden ayrıca memnuniyet duyuyoruz. Afgan halkın değerli kardeşlerimizin hayatını daha iyi... موږ دا پروژې په ډېرې خوښۍ سره تعقیبوو. دغه داسې پروژې دي چې د افغانانو وروڼو هغه د ژوند په ښه والي کې ډېر ارزښت لري، ډېر مهم رول لوبوي. دغلته د واویا ساختماني شرکت او نورو ترکي شرکتونو چې کومې چارې ترسره کوي، فعالیتونه ترسره کوي، دا به راتلونکو نورو ترکي شرکتونو لپاره هم یو پیلامه وي، هغوی لپاره به یو لارښود وي. Bundan sonra gelecek Türk firmaları için de yol gösterici oluyor. İnşallah önümüzdeki dönemde انشاءالله په راتلونکي کې به هم نورو داسې ښو پروژو کې سره په زیات شکل سره یو ځای کېږو، سره راټولیږو به. زه په دې وسیله باندې غواړم چې هم په ځانګړي ماته او همدارنګه زموږ هېواد ته چې کومه مینه او ملګرتیا او هغه راښودل کېږي، هغې له امله خپل مننې وړاندې کوم. teşekkürlerimi, şükranlarımı sunmak istiyorum. د کانونو او پټرولیم وزارت مسؤلینو وایي د دې تړون له مخې به یاد ترکي شرکت د سیمنټو د اکتشاف، استخراج، تولید او ټولنیزو خدماتو په برخه کې پانګونه کوي. د 10 کلونو په پام کې نیول شوی دی. قرارداد د 10 کلونو لپاره لاسلیک وو. نوموړی شرکت په یاده پروژه کې د خپلو تعهداتو او ژمنو سره سم د اکتشاف، استخراج، ګټې اخیستنې او ټولنیزو خدماتو په برخه کې شاوخوا 1.3 میلیونه امریکایي ډالر پانګونه کوي. د سیمنټو دغه تولیدي فابریکې په جوړېدو سره به شاوخوا 1200 هیوادوالو ته په مستقیم ډول د کار زمینه برابره شي. نوموړی شرکت به د اکتشاف په مرحله کې 500 کسانو ته او د ګټې اخیستنې په مرحله کې 1200 کسانو ته په مستقیم ډول د کار زمینه برابروي. همداراز نوموړې فابریکه به په ورځني ډول 3000 ټنه سمنټ د تولید ظرفیت ولري. موږ هیله من یو چې ټول شرکتونه به د خپلو ژمنو سره سم خپلې چارې پر مخ یوسي. د یادونې وړ ده چې د کانونو او پټرولیم وزارت د سیمنټو په برخه کې د هیواد ځان بساینې په موخه له دې پروژې وړاندې د شاوخوا 470 میلیونه ډالرو په ارزښت د جبل سراج، کندهار او هرات سیمنټو پروژو قراردادونه له یو شمېر کورنیو او بهرنیو شرکتونو سره لاسلیک کړي دي.